زه دا خبره بار بار ځکه کوم چې ماته دې پته ده، تاسو وګورئ ویډیوز وګورئ. نن سبا ټوله دنیا څومره غټ غټ بزنسمینان دي هغه آنلاین بزنس کوي. هغه څیز ختم دی چې یاره ته شاپ کولو کو بیا مارکیټ وای کې بیا هر څه تر کو نه، تھرو د ورلد کار کوي. په پاکستان کې یو نوکری باندې خلک خپلې خرچې نشي افورډ کولی، ایون که ته 17 ګریډ افیسر یې هم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم بیک ټو مای چینل. که تاسو سره موبایل وي، انټرنیټ وي یا لیپټاپ وي د سره او تاسو آنلاین ارننګ نه کوئ، بالکل تاسو خپل ټایم ویسټ کوئ. زه له ګارنټي در کوم چې 10 سال بعد، 5 سال بعد، 2 سال بعد هر یو کس په دې ته مجبوره کیږي آنلاین ارننګ ته به هر یو کس راځي. آنلاین ارننګ کې صرف سکلز د کولی او هغې باندې فوکس ساتلی. سکل به زه تاسو ته پرووایډ کوم، مخکې به تاسو استعمالوئ. ټایم مه ضایع کوئ، بالکل ټایم مه ویسټ کوئ. هر څیز تاسو سره لاس کې دی. ایون په پاکستان کې یو نوکری باندې خلک خپلې خرچې نشي افورډ کولی، ایون که ته 17 ګریډ افیسر یې هم. ډېر ایزي طریقې سره، ډېره په اسانه طریقه باندې تاسو ډېرې زیاتې پیسې ګټلی شئ، بلکې دونه پیسې ګټلی شئ چې تاسو جاب ته بالکل ضرورت نشته. نو نن نه سټارټ کړئ انشاءالله. سکلز چې څومره دي تاسو ته پرووایډ کوم، دې نه بعد ویډیو کې به تاسو ته مکمل د امازون چې کوم افیلیټ مارکیټینګ کوم اکاونټ دی هغه ښیم. دې انشاءالله زه کوشش کوم چې دې ویډیو کې زه لینک یې ورکړم. څوک غواړي چې یاره زه آنلاین ارننګ زده کړم، ډیجیټل مارکیټینګ زده کړم، دراز باندې زه پیسې ګټلې زده کړم، امازون باندې زه ارننګ زده کړم، نو هغه ماته کمنټ وکړئ. انشاءالله انډیویژولي یو کس ته به زه ټریننګ ورکوم باقاعده. ما سره پوره سیټ اپ پروت دی. که فرض که څوک وایي چې نه ماته ځان له کلاس اخله، بالکل هغه ته به ځان له کلاس اخلم. څه قسمه تپوس چې وي په آنلاین ارننګ کې، خاص کر د امازون، ځکه چې امازون بار بار زه ځکه هایلایټ کوم چې دا تھرو آؤٹ د ورلډ کار کوي، او بلکې هسې یو جال غونته په دنیا باندې خور دی. ټوله دنیا د دې ګرفت کې ده. په دنیا کې که څوک $2 خرچه کوي یا د $2 شاپینګ کوي کې 1.64 صرف په امازون باندې وي شاپینګ کوي. مطلب دومره پورې د امازون سکوپ دی. نو تاسو یې ولې نه کوئ؟ په دې کې نه ستاسو څه خرچه لګي، نه ستاسو څه انویسټمنټ لګي، فری آف کاسټ تاسو ته خپله کمیشن ملاویږي. زه دا خبره بار بار ځکه کوم چې ماته دې پته ده، تاسو وګورئ ویډیوز وګورئ. نن سبا ټوله دنیا څومره غټ غټ بزنسمینان دي هغه آنلاین بزنس کوي. هغه څیز ختم دی چې یاره ته شاپ کولو کو بیا مارکیټ وای کې بیا هر څه تر کو نه، تھرو آؤٹ د ورلډ کار کوي. تھرو آؤٹ د ورلډ په ټوله دنیا کې بزنس وکړي. که ته چېرته ځان له یو مارکیټ شاپ کولاوې، هغه به یو خاص ایریا پورې وي. خو که چېرې ته په امازون باندې ځان له مارکیټ کولاوې، نو هغه ټوله دنیا کې ستا مارکیټ دی. ټولې دنیا نه ټولې دنیا کې تا نه خلک هر څه پرچیز کولی شي، اخیستی شي. نه نیټ هم در سره شته، فیسبوک هم در سره شته، موبایل هم در سره شته، پوهېږئ هم پې هر څیز دی. بیا یې ولې نه کوئ؟ انشاءالله سټارټ والے. تھینک یو سو مچ.